ننګرهار والی شاه محمود میخیل د دې ولایت نظامی ارګانونو سره د څنګاغ په شپږمه په بیړنۍ غونډه کې دوی ته لارښوونه وکړه چې په جلال آباد ښار کې د وروستیو رامنځته شوو پیښو په اړه جدي څېړنې ترسره او په راتلونکي کې د پیښو د مخنیوي په موخه جدي تدابیر ونیسي. یاده غونډه چې ولایت مقام کې ترسره شوه پر مهال یې څلورمې لیوا امنی سرحدي او امنظم قمندانانو ملي امنیت مرستیال او یو شمېر نورو مسؤلینو ګډون کړی و. ننګرهار والی شاه محمود میخیل د خبرو پر مهال په وروستیو کې رامنځته شوو پیښو خواشیني خود او امنیتي ارګانونو مسؤلینو ته د پیښو د جدي څېړنو لارښوونه وکړه. همداراز یې په راتلونکي کې د ورته پیښو د مخنیوي سپارښتنه وکړه. هغه د خلکو په همکارۍ هم ټینګار وکړ چې د امنیتي ځواکونو سره یې د تروریستي او جنایي پیښو د مخنیوي پر مهال وکړي. د ننګرهار په نظامي شورا غونډه کې د جلال آباد ښار او ولسوالیو په یو شمېر نورو امنیتي موضوعاتو هم خبرې اترې، بحثونه او پلانونه ونیول شول.